जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू नन नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट को او دا څه د کیپیسټرز دی په دې کې یو چپټر منځ کې موږ پرې خو د نوډ ولټیج او د کرنٹ برانچ کرنٹ میتھډز په یا لوپ چې کوم لوپ میتھډز دي هغه سره سرکټ سالوینګ ټیکنیکس دي هغه ان شاء الله بیا کلاس کې ډسکس کوو. ټیک شو ډایرکټ زه د کیپیسټرز او ورپسې انډکټر او بیا ټرانسفارمر او فلټرز دا چپټر ډسکس کوو چې دا هم ډسکس کوو دغه یو چپټر او بیا هم کلاس کې ډسکس کوو ستاسو کورس به ختم شي. کیپیسټرز هم که چېرې تاسو وګورئ دا ستاسو وګورئ په پیج نمبر چې هر څومره دی او چپټر نمبر چې هر څه دی په بک کې شته. ټیک شو او دا د سافټ کاپی کې ما وباسلی پیج نمبر د 510 باندې دی 510 باندې. ټیک شو دا چپټر ډپلومې والا که الکتریکل الکترانکس دی هغوی هم ښه ډیټیل سره دا ویلي دي او بله دا ده چې اف اس سی والا چې دی اف اس سی والا هم دا چې دی نو ښه ډیټیل سره په سیکنډ ایئر په فزکس کې چې دی دا ډسکس کړی دی. سٹارټلو بیسک کیپیسټر سره بیسک کیپیسټر او د کنسټرکشن سره. کیپیسټر تاسو ته پته ده چې دا دوه میټل پلیټس باندې مشتملي کنډکټیو پلیټس دا یو پلیټ دی دا یو پلیټ دی او منځ کې یو انسولیټینګ میټیریل لګېدلی. انسولیټینګ میټیریل داسې چې هغه کنډکشن نه کوي انسولیټري او دغه انسولیټینګ میټیریل ته څه وایي ډایلکټریک ویلی شي. دې نه علاوه د کیپیسټر دواړو پلیټ سره کنیکټینګ لیډز هم لګېدلي یو لیډ دې طرف ته لګېدلی یو لیډ دې طرف ته لګېدلی. ټیک شو دا خو بیسک کنسټرکشن شو نور پکې څه شته نه. دغه شان دا سمبل دی دوه لاینز دي او دا ورسره لیډز دي دا د کیپیسټر سره سمبل دی. ډایرکټ به ورپسې موږ دا ټاپک شروع کړو چې کیپیسټر څنګه چارج سټور کوي هاو ا کیپیسټر سټور چارج. دا ټول د دې فګر سره به موږ دا زده کوو. فرض که تاسو وګورئ موږ سره دا کیپیسټر دا دواړه پلیټس دي یو پلیټ اے دی یو پلیټ بی دی او دا ورسره لیډز لګېدلي دي او په منځ کې څه پروت دی ډایلکټریک پروت دی او دا پلیټس چې دی په سټارټ کې خپل نیوټرل پوزیشن باندې دي. نیوټرل مطلب دا دی چې دلته د پازیټیو او نیګیټیو چې کوم چارجز دي هغه تعداد څه دی سیم دی لکه څه قسم چې دی دلته دغه نه دی شوی څه وولټیج نه دی اپلای شوی. اوس که چېرې زه دلته یو بیټري ولګوم د بیټري پلس سایډ زه کیپیسټر د پلیټ اے سره ولګوم او د بیټري چې کوم نیګیټیو سایډ دی دا د کیپیسټر د پلیټ بی سره ولګوم نو تاسو به وګورئ چې د بیټرۍ دا پلس سایډ چې کوم دی دا به د پلیټ اے نه څه وکړي پلس سایډ به د بیټرۍ د پلیټ اے نه د الکتران ځان طرف ته اټریکټ کوي او په دې بی پلیټ باندې به څه کوي جمع کوي به د اے طرف نه به الکتران روباسي او په بی باندې به څه کوي جمع کوي به. پازیټیو سایډ د بیټري به د اے پلیټ نه الکترانز اټریکټ کوي او دې طرف ته به څه کوي ریپل کوي به. دا نیګیټیو سایډ چې دی دا به د الکترانز دې طرف ته څه کوي ریپل کوي به او یو ټایم به داسې راشي چې د پلیټ اے به مکمل تا سره پازیټیو شي. پازیټیو مطلب دا دی چې د دې ځای نه الکترانز ووتل نو دا ځای به څه پاتې شي دا به ایز پازیټیو چارج پازیټیو به پاتې شي او دلته به دا پلیټ بی به تا سره مکمل څه شي نیګیټیو به شي او دلته به یو وولټیج یو پوټنشل ډفرنس پیدا شي د دې دواړو پلیټس ترمنځ او هغه پوټنشل ډفرنس به تاسو وګورئ هغه به هم د بیټرۍ چې کوم وولټیج دی د هغې پوټنشل ډفرنس د دې وولټیج به برابر وي. ټیک شو اوس که چېرې تاسو دې ځای نه دا بیټري لرم کې نو دا چارج چې کوم د پلیټ اف د کیپیسټر باندې سټور شوي دا چارج به دلته سټور شوی پاتې شي او دا کیپیسټر به تاسو سره په خپله ایز ا بیټري بیا کار شروع کړي. مطلب دا دی څه وخته پورې به دلته کار دا چارج دا به سټوري. ښه ټیک شو دا خو سمپل یو سول فګر سره دا خبر دی ایکسپلین کړه او دا کیپیسټر نه ګور بیټري دا لرم شو او دا چارج د څه دی دا سټور دی ایز ا بیټري کار کوي. څه وخت پس دې کې لیکیج وشي لیکیج سره دا چارج څه کېږي ختمېږي خو هغه ډېر سلو کار کېږي. ښه دې طریقې سره کیپیسټر څه کوي چارج سټور کوي. اوس د کیپیسټنس څه مطلب دی کیپیسټر سره موږ دا ټرم یوز کوو څه کیپیسټنس بچې اصل کې اوته د کیپیسټي نه کیپیسټي ویل شي ګنجایش ته. کیپیسټنس مطلب دا دی چې دا کیپیسټر څومره چارج سټور کولی شي. کیپیسټنس څه شی دی کیپیسټنس از د میئر آف ا کیپیسټر ابیلیټي ټو سټور چارج. کیپیسټن اصل کې دا یو پیمایش دی او د څه پیمایش دی د کیپیسټر د چارج د سټور کولو د صلاحیت پیمایش دی. کیپیسټنس اصل کې دا پیمایش دی د څه د کیپیسټر د چارج د سټور کولو د صلاحیت یعنی د کیپیسټر چې دی څومره چارج سټور کولی شي نو دغه څومره چارج سټور کولو د پیمایش ته څه وایي د صلاحیت د پیمایش ته څه وایي دې ته کیپیسټنس ویلی شي. یعنی کیپیسټر څومره چارج سټور کولی شي د کیپیسټر کیپیسټي څومره ده
دې ته څه وایي کیپیسټنس وایي او دا موږ څه سره ډینوټ کوو دا موږ سی سره ډینوټ کوو کیپیسټنس او دا همیشه لپاره برابر د کیو ډیوایډډ بای وي کیو څه مطلب کیو مطلب چارج دی او وی مطلب چې دی دا وولټیج دی یعنی کیپیسټنس برابر چارج پر یونټ وولټیج او د دې نه که چېرته ته کیو ویلیو راوباسئ نو کیو به د څه برابر شي کیو به برابر شي سی وي لکه چې وي دی خو راشي سی وي به شي یا د دې نه وي که راوباسئ وي به څه برابر شي کیو بای سی اوس کیپیسټنس خو ټیک شو دې ته وایي خو د کیپیسټنس یونټ څه دی یاد ساتئ د کیپیسټنس یونټ دی فیراډ او یو فیراډ به د څه برابر وي کیپیسټنس یونټ څه دی فیراډ یو فیراډ به څه برابر وي یو فیراډ به هله یو فیراډ وي چې کله یو کولم چارج ګوره د چارج یونټ څه دی کولم چارج کیو کیو څه شی دی چارج دی که نه او د چارج یونټ څه دی کولم د وولټیج یونټ څه دی ولټ نو یو کیپیسټنس یو فیراډ به کله یو فیراډ وي د یو کیپیسټنس به کله یو فیراډي چې کله یو کولم چارج سټور شي چې کله ته کیپیسټر له یو وولټیج ورکې نو چې ته کله کیپیسټر له یو وولټیج ورکې او د هغې د وجې هغه یو کولم چارج سټور کړي نو دغه ټایم کې به وایو چې په دې ټایم کې د کیپیسټر کیپیسټنس څومره دی یو فیراډ دی 1 farad is the amount of capacitance when 1 coulomb of charge is stored with 1 volt across the plates. ٹھیک شو جی باقی د 1 فیراډ خو ډېر غټ یونټ دی د فیراډ بیا کوم ډېر زیات استعمالیږي یونټ هغه دا دی ښه یو مایکرو فیراډ دی او یو څه دی پیکو فیراډ دی مایکرو فیراډ چې دی دا برابر وي یو مایکرو فیراډ برابر وي د 1 ملټیپلای بای 10 ریز ټو پاور ماینس 6 فیراډ ښه یعنی 10 کی طاقت ماینس 6 فیراډ یو مایکرو فیراډ پریفکس که نه مایکرو او دغه شان یو پیکو فیراډ چې دی دا 10 پاور ماینس 12 فیراډ برابر ښه نو مایکرو فیراډ او پیکو فیراډ دا ډېر زیات استعمالیږي ښه دا یو دوه اگزامپل دي شارټ په دې یو اگزامپل کې تاسو ته وګوره د چارج ګیون دی څومره دی 50 مایکرو کولم او وولټیج هم ګیون دی 10 مایکرو کولم تا ته وایي سی معلوم که نو 10 پنجه 50 نو 5 مایکرو فیراډ سی معلومول دي 5 مایکرو فیراډ چې دی دا کیپیسټنس دی د دې کیپیسټر ټیک شو دا شان په دې بل اگزامپل کې بی کې څه وایي 2.2 مایکرو فیراډ کیپیسټر دی او هغه له ته 100 وولټ وولټیج ورکې ووایه دې ټایم کې به چارج څومره نو دا دواړه ملټیپلای که نو 220 مایکرو کولم چارج وي په دغه ټایم کې دریم نمبر ته وګورم څه وایي کیو ګیون دی 20 مایکرو کولم او سی چې دی هغه 1000 پیکو فیراډ دی دا چې تاسو تقسیم کې په دې باندې د پیکو 10 پاور ماینس 12 دی د چې بره لاړ شي دا به 10 پاور پلس 12 شي مایکرو چې دی 10 پاور ماینس 6 دی او بره ورسره 10 پاور پلس 12 هم شو نو 10 پاور ماینس 6 او ملټیپلای بای 10 پاور پلس 12 دواړو 10 کې یو راوالی بره پاورز والا پلس کې نو ماینس 6 پلس 12 هم سره شي پلس 6 نو 10 پاور پلس 6 بشي بیا پکې څه چلو کې پوینټ موومنټ وکړي 10 پاور پلس 6 نه 10 پاور پلس 3 جوړ کې اگر 10 پاور پلس 3 ته به څه وایه کیلو به ووایه نو دې ټایم کې چې کله تا سره چارج 20 مایکرو کولم دی او کیپیسټنس 1000 پیکو فیراډ دی نو وولټیج به څومره وي 20 کیلو وولټ وولټیج وي په هغه ځای کې ښه دا درې واړه شارټ اگزامپل وي بیا کنورټ دی فالوینګ یونټس دي او دا څه ته چینج کې ټول چینج کې څه ته مایکرو فیراډ ته به څنګه چینج کوو چې هر یو یونټ سره 10 پاور ماینس 6 براولی 10 پاور ماینس 6 په دې کیس کې څنګه راځي په دې پارت ا کې ګوره پوینټ دلته دی دې به زه خامخا رایټ سایډ ته موف کوم څو درجې شپږ درجې به رایټ سایډ ته موف کوم نو چې شپږ درجې زه رایټ سایډ ته دې موف کوم نو 10 پاور به شپږ درجې څه شي رو به غورځېږي او 10 پاور ماینس 6 به ترې جوړ شي نو ګوره دا پوینټ دلته دی 1 2 3 4 5 چې 1 سره به یو زیرو هم دی خو ولګي او پوینټ به چې د هغه زیرو نه مخکې لاړ شي نو 10 به ترې جوړ شي نو 10 مایکرو فیراډ به دې ټایم کې موږ ووایو چې د 0.000 دا به برابر شي 10 مایکرو فیراډ دغه شان په نورو کې تاسو پوینټ موومنټ وکړئ ټیک شو دې کې به یو خیال کوئ دلته پیکو فیراډ دی پیکو خو الریډي 10 پاور ماینس 12 دی نو 10 پاور ماینس 12 نه به زه به 10 پاور ماینس 6 څنګه جوړم چې مایکرو ته جوړ شي نو 10 پاور ماینس 12 نه چې زه 10 پاور ماینس 6 ته ځم نو اصل کې زه دا انکریز کوم 10 پاور ماینس 12 کم دی 10 پاور ماینس 6 زیات دی نو چې کم نه زه زیات ته راځم نو زه به څه کوم زه به پوینټ چې دی به رایټ سایډ ته موف کوم کم سایډ ته رایټ سایډ ته نو چې 10 پاور ماینس 12 نه زه 10 پاور ماینس 6 جوړوم نو شپږ درجې به زه پوینټ څه وکړم رایټ سایډ ته به موف کوم نو 10 پاور ماینس 6 نه به څه شي 10 پاور
-6 به جوړ 10 پاور -12 نه 10 پاور -6 جوړي په دې ټایم کې پوینټ د کم ځای پوینټ چې د 1000 نه د خو رائټ سایډ ته د ځای پروت دی دا شپږ درجه د خو ریورس بورډ 1 2 3 4 5 6 د خو د 1 سره به د لیفت سایډ ته 2 زیروز اضافي راشي نو 0.001 زما په خیال دومره براشي او ملټیپلای بای 10 پاور -6 بشي هغه -6 به مایکرو وای دغه شنده اگزامپل هم دی ښه ټیک شو جی او دا خو دی دا حل شوی دی تاسو وګورئ د لومړني نمبر وګورئ 10 مایکرو فیراډ دی او د دویم نمبر چې دی خو حل کې او دریم نمبر 0.001 مایکرو فیراډ د دې نمبر راغلی ټیک شو په دې طریقې سره د حل کې دا لاندنی چې دی دا کنورټ کې څه ته پیکو فیراډ ته دا تاسو په خپلو کې پیکو څه مطلب دی چې 10 پاور سره تاسو راولې -12 راولې اوس 10 پاور -8 ته دا او دا 10 پاور -12 ته بوزم نو 10 پاور -8 غټ ته 10 پاور -12 وړو کې دی نو چې غټ نه زه وړو کې ته ځم نو پوینټ به زه کم طرف ته موف کوم رائټ سایډ ته کم طرف ته رائټ سایډ ته نو -12 نه چې -12 ته -8 ته -12 ته ځان رسوم نو څلور درجه به پوینټ چې دا موف کیږي کم طرف ته رائټ سایډ ته نو دا پوینټ خو دلته موجود دی څلور درجه دی خو موف کې نو ما په خیال 1 سره به دی خو رائټ سایډ ته 3 زیروز به نور مو لګي نو 1000 پیکو فیراډ به جوړ شي دا شنده فیراډ دی اوس دا فیراډ چې دی دلته خو شته نه 10 پاور نو 10 پاور 0 خو شته نو 10 پاور 0 ته چې زه ځان رسوم نو پوینټ چې دی دا اصل کې 10 پاور 0 چې 10 پاور -12 ته ځان رسوم نو دا څه کیږي پاور ډیکریز کیږي نو رائټ سایډ ته بس کوم پاور موف کوم 100 درجه 12 درجه ځکه چې 10 پاور دلته شته نه صرف 10 پاور 0 دی نو 12 درجه 1 2 3 4 5 6 10 12 درجه پوینټ موف کې 10 پاور -12 به جوړ شي او 10 پاور -12 چې دغه تاسو سره پیکو فیراډ به ښه دا ورپسې مایکرو دی 10 پاور -6 ته نو 10 پاور -6 نه چې 10 پاور -12 ته زم بیا خبره ده ډیکریز کیږي به خدل 10 پاور -6 ته نو 10 پاور -6 نه پس چې زم رو 10 پاور شپږ درجه به پوینټ موف کوي ټیک شو نو 10 پاور -12 به جوړ شي ټیک شو جی اوس راځه نیکسٹ چې کوم ټاپک ته هغه څه شه ده هاو ا کیپیسټر stores energy نو یاد ساته کیپیسټر چې کوم انرژي سٹور کوي کنه نو دا کیپیسټر دا پلیټس نه دي دا وګور دلته دا پازیټیو پلیټ ته پلس سایډ ته دا پازیټیو پلیټ ته ځکه چې دې نه د پلس سایډ چې څومره الکترونز هغه اټریکټ کړي او د بل سایډ ته د نیگیټیو پلیټ ته وروښتو نو ځکه دا طرف پازیټیو پاتې شوی دی نو دا پازیټیو پلیټ او دا نیگیټیو پلیټ نو همیشه د لپاره الکتریک فیلډ لاینز چې کمی هغه د پازیټیو نه نیگیټیو طرف ته ځي او دلته په د الکتریک ډایلکټریک چې کوم دی دلته به په هغه کې صحیح یو الکتریک فیلډ به موجود وي او دا فیلډ همیشه د لپاره پازیټیو نه نیگیټیو طرف ته دی نو همیشه د لپاره یاد ساته کیپیسټر کې چې کوم دا انرژي سٹور کیږي دا په د الکتریک فیلډ کې دننه سٹور کیږي دا په څه کې دا د الکتریک فیلډ کې دننه چې دا انرژي سٹور کیږي او د انرژي چې کومه فارموله ده هغه دا ډبلیو چې دا موږ سره هغه انرژي ده ټیک شو چې کومه سٹور شوې ده دا ان د فارم اف الکتریک فیلډ ده نو دا څه شی ده دا برابر ده هاف سی وی سکوير سی څه شی ده سی تاسو سره چې دا کیپیسټنس ده د کیپیسټر وی هغه ولټیج ده چې کوم تاسو دا اپلای کړی ده او دا پاسه په سره سکوير ده او دا ډبلیو چې دا انرژي ده او دا بسکی دا په جاولز کې خام نه بس ولټیج ریټینګز دي دا ولټیج ریټینګ ده ضرورت نشته بیا فزیکل کریکټریسټکس اف ا کیپیسټر د کیپیسټر چې د فزیکل کریکټریسټکس دا څنګه نو دغه هم د لیکچر لپاره دا کافی ده ان شاء الله نیکسټ لیکچر کې ورپس دا خبره د کشان لون ته تیزه زر مخ کې بوزو نو دا چپټر بس تاسو ان شاء الله ختم شي خاط رانو د درو لیکچرو کې سپکشتنه آسان ده اوکے السلام علیکم